یو سره ما ته وی چې واده میو کو بیګاله میډمبای شپدا دا سیسه چل را ته وخا چې دا خزه میو یری مال بس قران راواله او خزه ته وای چې وخزه کده دی کور اوتی وی یا می در نمور بلار خپشو نو په دې قران می دی قسمی چې پاټی کی بده طلاق نو کده کور اوته او مور بلار دې خپم شو قسم بدیم نی شوه او خزه پړ کی بیاره می هغه ور سره مدا چلو اخزه اوسم ژوندې د بیار لسور لسکاله د وادوش چې میړه ورته وای چې د کور اوځو میړه قسم دی خوړلې دی بیا به قسم وای کزه بارو و اوس تاسو تاسو خزه او زمونږه مونږ د لاسه خراب تاسو په ایمان وې خپنه شي تاسو چې واده وکي پړمبش په د دنیا آرامي اندر سره شي نو کابلې لمبوز سیګریټ یې در باندې اوس لپنګا اندر سری تا ته وی چې ورشه ورننوځي کور ته نو ورته چې کړای مې وباسا وګړه والا اخزه ورته چې دبل دینا آرام کړه ته ما پی جندل اوغه صاحب چې تا تانا د باغړو د اوس جوړ کی نو تر مرګ بیا دلای مونږه پی جندلې پی جندلې قسم من تبا یو دا ملک تبا دے دا خزو دلا حکومت دا خپل مفاد دا پارا خزو لا کلا واگی ور پری کی لاوسم خزی چگی وی مونگ تلا پورا حق ندے ملاو پا پاکستان کی اس واللہ کما تدا سٹک اخکاری چلا پاتی چی بھی پاتی یو شہدے چی مونگ کور کی نو دوی بار گرزی مونگ بورکی پسر کو دوی بربندی گرزی مونگ خزی شو دا مڑو نکی دغه ټکی پاتې دی نور خو څه پاتې دي نو زما عزیزانو دا زیارتونه سوچ وکئ تبلیغ وکئ وګرځئ په دې ملک ملا وتړئ د قوم باندې خپله غاړه خلاصه کئ چې ښځه د کور ادیرې ته ووته نو په ښځې او په میړه تر هغې لعنت ورېږي چې تر څو واپس کور ته نه راغې تلی مسلمانه ای او راشي کافره لند درته وایم لند لرې مزل دا مونږ سره جوغ زیارت ته سید حسن پیر ورته ډېر لوی ولی او بزرګ تاسو ورشي دی کې یو ګمبت جوړ دی او ګمبت کې دننه یو وړه زانګو پرته ده زانګ پېژنې زانګو هغې سره واړه واړه نه کې ورشي دا ښځې ورځي او جاروګانې ور وړي پاس جارو لړه کې وړه ونې ته چې د چا جارو پاسون ختم بارک یو مبارک ژخورې جارو دیون ختم زوی بدی تلی مسلمانه یو راشي کافره په دې قهر نن صوبه سرحد اختر په دې قهر پیران دي صاحب دلته به راولي د ښځو په منځ کې بکینی یا د منجو سنډه